to the back to school transition plan, and this will be interpreted in Pashto. مونږ بیرته د مکتب راتګ په پلان باندې غږیږو او دا د پښتو ترجمه. So the purpose for this is to go over the transition plan so that we understand what are the expectations and all the work that has been done to ensure a safe transition back to the school. او په دې کې موږ پوهیږو چې څنګه باید هغه خپل پلان عملي کو تر څو چې په ښه توګه او په صورت د روغه توګه باندې تاسو بیرته خپل مکتبو ته راسئ او ماشومان خپل مکتبونه شروع. See if I can make it bigger. Okay, so the back to school transition plan can also be found on our website, and this recording will also be placed on the website. او دغه پلان چې بیرته د راتګ د مکتب پلان ده تاسو کولای شئ د موږ په ویب سایت کې پیدا کړئ او د دې ترجمه چې په اوډیو کې ده هغه هم موږ په ویب سایت کې پیدا کولای شئ. So this document has been developed to communicate West Chicago Elementary School District 33's plan transitioning back to in-person instruction this fall. او دغه اسناد یا دغه پلان د شیکاگو د سټیټ د ابتدایي مکتب لپاره جوړ شوی دی چې څنګه موږ کولای شو بیرته ماشومان مکتب ته راولو او خپل تعلیمي کال شروع کړو. The transition plan has been worked with several different people in the community. او دا ترانزیشن پلان له کار کوي د just a second چې موږ څنګه کولای شو دغه ماشومان بیرته مکتبو ته راولو او د مکتبونه شروع کړو. Some of these groups include the Illinois State Board of Education. چې په دې ګروپ کې شامل دي هغه بخش د بورد یعنی هغه تصمیم گیری بخش د تعلیمی. The Illinois Department of Public Health. او د صحی یا د صحت عامه بخش. We also got guidance from the Transition Advisory Group. او همچنان مونږه د هغه کې د اسنادو کې معلومات اخیستې دي د تعلیمي مشاورینو لخوا څخه. We sought feedback from parents, staff, healthcare professionals, legal counsel. او همچنان په دې بخش کې کوم خلک چې موجود دي هغه والدین دي یعنی میندې او پلرونه او همچنان بخش د روغتیا یا صحي او د دې ترڅنګ مشاورین. As well as the council, as well as the Citizens Advisory Council to make the final decisions in reopening this fall. او دا آخرین فیصله و د مشاور او د مشاورینو چې باید بیرته مکتبونه خلاص دي د ماشومانو پر مخه او ماشومان بیرته مکتب ته راسي. So the following goals is what. So District 33's primary goal is to transition back to the school safely to the fullest extent possible. او مونږه غواړو چې بیرته مکتبونه شروع کو او تر هغه اندازې تر اخرې اندازې پورې خپل کوښښ کوو تر څو دغه په صحي توګه باندې شروع شي یعنی هیڅ نوع مشکل یا د روغتیا له عمل است که کوم خطر سره مخامخ نوسی. The plan is developed with the options below for families based on the needs of the community. او دا پلان موږ جوړ کړی ده د نظر د میندو او پلرو په ضرورتو باندې او همچنان د جامع یا د منطقې د ضرورت په مخه باندې موږ دا پلان جوړ کړی. So these are the options that the District 33 has for families to choose from.
او دغه څو آپشن یا څو ګزینې مونږ لرو دلته چې تاسو کولای د ولایتي ټیم له طرف است که چې تاسو کولای سئ دیسکه. The first option is if your child has special needs and is in the self-contained classroom, you may choose for your child to go in-person learning for the full amount of the school day. که چیرې د تاسو ماشوم کوم ډیره خاصه توګه صحي له لحاظه که ضرورت لري هغه کولای شي چې مطلقاً شخصي صنف ته لاړ شي او یو په یو باندې خپلې معلمې سره په تماس کې اوسیږي او خپل درسونه ترسره کړي. Preschool and elementary students will attend a blended model where two groups of students will be identified in the buildings. او مونږ دغه نور صنفونه چې پری کیس کې شروع کیږي په elementary یا ابتدایي صنفو پورې دا شاګردان به فقط په طور د منظمه په دوه ګروپو باندې به تقسیمیږي او د مکتب په بلډینګ کې یا د مکتب په تعمیر کې به د دوی زده کړې شروع کیږي. Each group will attend a half-day in-person instruction and a half-day of e-learning 4 of the 5 days each week. هر گروپ به نیمه ورځ یو یعنی د معلمې د نظر تر لاندې به زده کړې ترسره کوي او نیمه ورځ به e-learning you mean the internet? Yes. Online. او نیمه ورځ نوره به یې په آنلاین توګه دوی خپلې زده کړې ترسره کوي چې له 4 تر 5 ورځو پورې به دا د رقم باندې روان وي. All Mondays are e-learning day for all students in the blended model. او ټولې دوشنبه ورځې فقط د آنلاین یا د ویډیو له مخې څخه د زده کړې برخه ده د ټولو شاګردانو لپاره یا د ټولو زده کوونکو لپاره. For students in the middle school, it is the hybrid model, which consists of 2 days of in-person and 3 days of at home. او هغه ماشومان چې په متوسطه مکتب کې دي یعنی میډل سکول چې موږ تاسو دلته ورته وایو هغه ماشومان به 2 ورځې پر مکتب کې درس وایي او 3 ورځې نور به په کور کې درس وایي د انټرنیټ له مخې څخه. The other option that you can choose for your family is the 100% e-learning. او بل آپشن چې موږ لرو تاسو کولای شئ چې د خپل د فامیل لپاره انتخاب کړئ چې هغه د مکمل په کور کې کښیني ماشوم او له کوره څخه انټرنیټ له طریقې څخه خپل درسونه او خپل زده کړې مخې ته ویوسي. You may choose the 100% e-learning for families that are not comfortable returning to in-person learning, or if you have a child that is medically fragile. دا هغه ماشومانو ته یا هغه میندو پلرو ته دی چې دوی احساس دی نه کوي چې مسئولیت نه کوي چې دوی ماشوم بیرته مکتب ته راسي یعنی مکتب په تعمیر کې اوسېږي له نورو ماشومانو له نورو شاګردانو سره هغه لپاره دوی کولی شي چې 100% د آنلاین زده کړې انتخاب کړي یا هغه ماشومان چې لیک ناروغه دي یا داسې کوم مشکل لري صحي له لحاظه چې همیشه د ډاکټر مراقبت لاندې دي. The following considerations were priorities as we develop these plans. او د دې مهمتوب او ډیر مهمه او په اولویت کې دا مونږه پرېښوده دا پلان چې تر څو پورې چې جوړ کړو. Keeping students and staff physically safe. دې لپاره چې ټول کارمندان او ماشومان معصونه اوسېږي او روغ اوسېږي. Caring for the social, emotional, and mental health needs of students. او د ماشومان لپاره د یعنی چې اعصاب آرام اوسېږي عصبي له لحاظه د رواني له لحاظه او د جسمي له لحاظه د دوی روغتیا مونږ باید نظر کې ونیسو.
Continuity of standards-based learning, whether in person or remote. وای دواړه حالاتو کې مونږ خپل زده کړو ته هماغه رقم زحمت باسو لکه مخکې چې ویسته که چیرې ماشوم د مونږ نظر لاندې یعنی په مکتب ته راسي او درس وي هم او که چیرې هغه په انټرنیټ کې درس وي هم مونږ خپل زده کړې په مغه استاندارد یا مغه معیار باندې مخې ته وړو. Meeting the unique needs of students and families and providing options for parents. او دې لپاره دا مونږ نظر د شاګردانو او د دو د مایندو پلارو په مخ په ضروري شرط په مخه باندې مونږ دا پلان جوړ کړی دا او دا اپشنونه ورکړي دي. The need for parents and caregivers to return to work and for children to have adequate supervision. مثلا کېدای شي چې بعضې والدینې چې هغه دوی غواړي چې بیرته کار ته لاړ شي او څوک نشته چې دوی د ماشومانو خیال وساتي او دوی ماشومان په کور کې وساتي هغه لپاره شاید دا بهتره چانس وي چې دوی خپل ماشومان بیرته مکتب ته ولیږي. Flexibility in school schedules, creating protocols and norms for in-person learning and remote learning. او بل مونږ مشخصه پلانونه جوړ کړي دي هغه ماشومان ته چې راځي په تعمیر کې درسونه وایي او یا په انټرنیټ کې درس وایي. So as we go through this plan, please keep in mind that this information is up to date for August 4th. And if there's any updates, we will communicate that information to you as well. یو شایم په نظر کې ونیسئ چې دا کوم معلومات مونږ نن درکوو دا د اګست په 4مه نیټه باندې درکول کیږي نو دا د خدي تر اګست 4مه نیټه پورې که چیرې مونږ نور کوم شي تازه پیدا کړ په ان شاء الله تاسو ته اول درکو. So our governor J.B. Pritzker announced that the Restore Illinois plan lays out a public health approach to safely reopen our state. او د مونږه والی اعلان وکاوه چې د مونږه سټیټ په هر توګه باندې مسؤله ده او کولای شي چې بیرته سټیټ ټول کارونه هغه ټول دفترونه خلاص کړي د خلکو په مخه باندې او نورمال حالت ته بیرته خپل کار او روزګار شروع کړي. So in-person instruction may resume since we are in phase 4 currently. وای دې لپاره چې مونږ نه پیږو چې دا مونږ بعضې لارښوونې او راهنمایګانې کوو تر څو چې دغه قرنطینه څخه ووځو تر اوسه پورې په قرنطین کې. Districts must follow the IDPH guidelines which provide the following. او دغه ولسوالیانې به د IPH what was that IPH? The health department. Okay. Okay. د ولسوالیانې باید ټول دغه د صحت عامه په لارښوده باندې باید عمل وکړي. Staff are required to use appropriate personal protective equipment. او همیشه باید هغه کوم تجهیزات د شخصی مسئولیت یا محافظه یا حفظ الصحه لپاره دی هغه څخه باید دوی استفاده وکړي. Prohibit more than 50 individuals from gathering in one space. مونږه په یو ځای کې کولای شو چې له 50 پورې 50 نفر پورې کولای شو چې یو محفل یا مجلس کې اشتراک وکړو. لږ څه زیات یا لږ څه پورته حق نه لرو له 50 کسو څخه. Require social distancing to be observed as much as possible. او همچنان دغه د سوشال او یا د جامعه فاصله باید مد نظر ونیسو. هر څونه چې امکاناتی وي موږ باید مد نظر ونیسو. Require that schools conduct symptom screenings and temperature checks or require individuals self-certify
that they are free of symptoms before entering the school buildings. او هغه ماشومان چې پیش لدی په مکتب کې راسي هر ورځ د دوی به ټول معاینات کیږي لکه مخصوصا د درجه د حرارت به د دوی کتل کیږي د بدن پیش لدی چې داخل د مکتب ته لاړ شي. Require an increase in school-wide cleaning and disinfection. او همچنان د مکتب په پاککارۍ تجهیزاتو کې موږ زیاته هڅه کړې ده چې باید زیاتر هر څه باید پاک وي او صفا سي هر څو دقیقې بعد. So page 3 of the Back to School Transition Plan shows our timeline of the work that the District 33 has been doing. او دا دریمه صفحه د دغه پلان مونږ ته راښیي چې مونږ دغه د خپل د ولایتي پلان سره ولایتي د پلان تر نظره مونږ دا پلان جوړ کړی ده او د تر نظره مخکې سو. In June 2020, we sent out family surveys to respond about their comfort level of returning back to school. او په it was May. I'm sorry? It was in May. June. او په جون کې مونږ یو سروې درولېږله چې ترڅو میندې او پلرونه یا مخصوصا والدین مونږ بیرته دا سروې کې جواب راکړي چې آیا دوی غواړي چې خپل ماشومان بیرته مکتب ته درولېږي که غواړي چې آنلاین درسونه ووایي. In July, there was the development of the plan. او په جولای کې مونږ دا پلان جوړ کړ. In August, there will be professional development for all of the staff. او په اگست کې به مونږ بل پلان جوړو د خپل د سټاف لپاره یا د خپل د کارمندانو لپاره. September is the start of the school year. او د سپتمبر کې به د مونږ مکتبونه شروع کیږي یعنی شروع د کال به تعلیمي کال. The first day of class for students was scheduled for September 2nd. Now it is September 8th. د بیرته راتګ د ماشومانو یا د شاګردانو مکتب ته پر سپتمبر په 2مه نیټه وه منتها اوس د سپتمبر په 8مه نیټه سو. On September 21st, students will transition to the model that they chose. او په سپتمبر 21م کې یعنی هر هغه ماډل په 21م نیټې باندې هر هغه ماډل چې ماشومان یا زده کوونکي غواړي هغه ته به دوی ترانسفر سي او یا به هغه ته ورولېږل سي. Please remember that Mondays in the blended or hybrid model are all e-learning days district-wide. تر اوسه پورې موږ فقط د دوشنبه ورځ په صورت د عموم فقط د آنلاین د زده کړو لپاره تخصیص ورکړی دی. For the remainder of the school year, District 33 will be updated on the guidance from Illinois State Board of Education and the Illinois Department of Health, and adjustments will be made. او بیا به د نور زیاته معلومات به مونږ پس له دې چې مکتبونه شروع سو در به کړو چې نظر د ماشومانو د زده کړې په مخه باندې مونږ څونه دی کې adjustment راولو. So there are 3 learning models that families may be able to choose from. دلته 3 رقمه د زده کړو ماډلونه مونږ لرو چې فامیلونه کولی سي توسکه یو انتخاب کړي. If your child has special needs, you may choose to send them to school full day, or you may choose to keep them at home and do 100% e-learning. وای که چیرې د تاسو ماشوم ډیر زیات ضرورت لري یعنی کوم مشخصه ضرورت لري تاسو کولای شئ چې مکمل ورځ مکتب ته راولېږئ یا بیخي مکمل ورځ په کور کې وساتئ او درس پرې ووایئ یعنی آنلاین طریقه څخه. You may be able to choose the 100% e-learning model, which means you stay at home and you learn through the computer virtually with the classroom teacher. او 100% تاسو کولای شئ چې آنلاین زده کړئ
انتخاب کړئ چې تاسو کولی شئ مثلا 100% په تمام هر ورځ په کور اوسیږي تاسو ماشومان او انټرنیټ یا آنلاین له طریقه څخه خپلو معلمینو سره خپلو همصنفیان سره آنلاین کیږي او درسونه وایي. You may choose the blended model in preschool and elementary. تاسو کولی شئ چې په پری سکول کې او یا ابتدایه مکتب کې what was that? The blended model. So Mhm. the blended model includes going to school for a half day of instruction in person and the other half دریم day. مدل داسې ده چې فقط د هغه ابتدایه ماشومانو مکتب ماشومانو لپاره ده او پری سکول ماشومانو لپاره ده چې نیمه ورځ په مکتب کې اوسیږي نیمه ورځ په کور کې. The other half day is virtual learning at home through the computer. او نیمه ورځ نور په کور کې د انټرنیټ له طریقه څخه د خپل زده کړې مخې ته وړي. In-person learning will be literacy and math will be taught as in-person learning. په صورت د عموم دغه ادبیات او ریاضي به د استادانو نظر لاندې که چیرې تاسو انتخاب کړئ چې نیمه ورځ په مکتب کې نیمه ورځ په کور کې نو په هغه صورت کې دوی ریاضي او ادبیات به په مکتب کې وایي. The other half day of learning will be through specials, so music, art, PE, social emotional learning, and health. او هغه نیمه نور ورځ چې زیاتر په انټرنیټ کې راځي مثلا هغه مخصوصه او یا خاصه صنفونه لکه ساز و سرود یا کوم نوع مهارت مثلا نقاشی و رسامی و سپورت دا شاید به دوی آنلاین د انټرنیټ له مخې زده کړي. For middle school students, it is called the hybrid model, and this means that the students would be going in person to school for 2 days of the week, the full day, and 3 days of the week they would learn from home. او د هایبرید د ماډل د میډل سکول یا د مونږ او تاسې په هغه باندې متوسطه مکتبو لپاره دي ځکه چیرې دوی دا انتخاب کړي چې په مکتب کې موسیقي او آنلاین زده کړه ممکن باید د هفتې 2 ورځې دوی مکمل له سحر تر مازدیګره په مکتب کې اوسیږي او د هفتې 3 ورځې له سحر تر مازدیګره په کور کې زده کړې وکړي د انټرنیټ له مخې. Mondays will be e-learning for everybody. په صورت عموم دوشنبه د ټولو لپاره آنلاین زده کړې دي. And then if you choose the hybrid model, your child will be split up in either group A or group B. او که چیرې هایبرید ماډل ته راسئ د تاسې ماشومان به په 2 ګروپو باندې تقسیم کړئ چې یا به په A کې وي یا په B کې. And then they would be assigned a day to go to school. او هغه وخت به د دوی مکتب معلوم سي چې کومه ورځ دوی مکتب ته ځي کومه ورځ په کور پاتې کیږي. So on page 6 is the calendar for September. As I said before, school was supposed to start September 2nd, but now students' first day of class will be September 8th, and that is only e-learning. او د شپږمه ورقه د دې پلان د سپتمبر پلان ده د زده کړو تقسیم اوقات ده چې اول کې داسې و چې باید په سپتمبر په 2مه نیټه باندې مکتبونه شروع شي ولې موږ دا سپتمبر 8مه نیټې ته وړو چې دوشنبه ورځ ده او دغه ورځ به ټول آنلاین درس وایي. The month of September, August and September, teachers are getting lots of professional development so that they also learn how to do the hybrid blended model and e-learning. او دا د دوشنبه ورځ به دا ټولو ته یو نوې تجربه او نوې غبي چې معلمین کارمندان او شاګردان ټول پوسې څنګه دغه آنلاین زده کړو څخه دوی استفاده وکړي او دا په څه شکل باندې مخې ته ولاړ شي. So the first day of school for all students is
September 8th. چې د اول ورځ د مکتب ټولو شاګردانو لپاره د سپتمبر 8 نیټه. They will have class the September 8th, 9th, and 10th, and no class on September 11th. او د سپتمبر 8 9 به دوی صنفونه لري، بیا نور صنف نه لري، 10 11 بیا صنف نه لري تر 11 د سپتمبر پورې. September 14th, 15th, 16th, and 17th will all be e-learning days. او د سپتمبر 14 15 16 او 19 به ټولې د آنلاین زده کړو ورځې دي. So September 18th, there is no class for students. سپتمبر 18 باندې صنف نسته، یعنی هیڅ مکتب نسته هیڅ شاګرد لپاره. September 21 is e-learning on Mondays for everybody. او د سپتمبر په 21 باندې د لپاره چې دوشنبه ورځ ده دغه د آنلاین زده کړې د ټولو لپاره. September 22nd is when, if you chose the model for in-person learning, that is when it will begin. Students will go to the buildings if you chose the hybrid or blended model. هغه دوه ماډل است که تاسو خوښ کړئ، چې مثلا یا هایبرید وي او یا بلندد ماډل. چې بلندد د ابتدایه مکتبو لپاره دی، هایبرید د متوسطه مکتبو لپاره دی. بیا به په 22 تاریخ او په 22 تاریخ یا په 22 نیټه د سپتمبر به ټول ماشومان مکتب ته رسي. September 28th is a e-learning day for everybody, so all students stay home on Mondays. بیا د سپتمبر 28 نیټه بیا هم ایمونږ آنلاین تدریس ده چې ټول ماشومان باید په کور پاتې شي. Keep in mind that this is current for today and this could change. It is subject to change depending on the circumstances and guidance from the health department and the state board of education. یو شی په نظر کې ونیسئ چې دا فقط دغه کوم معلومات چې موږ تاسو ته نن درکوو دا د نن لپاره ښه ده، ولی په دې کې امکانات د دې شته چې تغییرات راسي. نظر د سطح عامې او د ولایتي شورا په فیصلې باندې. Next, I will go through the full e-learning model in birth to 3, preschool, elementary, and middle school. چې پس لغس که او پس لدیس که اوزو په اغا مادلو بانده چې یعنی 100% آنلاین درسونه وی، چې هم ابتدایه مکتبونه دی، هم متوسطه، هم پریکه، یعنی کودکستان. For families that participate in the birth to 3 program, those meetings will continue virtually. هغه مایندې یا پلارونه چې غواړي چې باید په خپلو کنفرانسو کې له معلمینو سره میټینګو کې اشتراک وکړي، هغه به هم په خپل ځای پاتې سي او موږ او تاسو به خپل میټینګو ته دوام ورکوو، مونږ د ویډیو له طریقه یعنی آنلاین له طریقه څخه. For the e-learning model online for preschool, classes will begin at 9 in the morning with the meeting. For the preschool, what day in September? I'll get back to that. We don't have a specific date yet for preschool. Okay. But it would start at 9 in the morning. Okay. Why the preschool, yeah, they... Excuse me. د کودکستانو صنفونه به کچیر آنلاین درس وایي هر ورځ د 9 بجو څخه شروع کیږي سحر. So attendance will be taken in the morning meeting with students and parents. او مخکې له غسکه به موږ خپلو میندو پلارو سره په میټینګ کې اوسېږو، پس له 9 بجې وخت چې ماشومان آنلاین سوه هماغه وخت به حاضري اخیستل کېږي. هغه وخت چې د میندو او یا میندې یا پلارونه په اوسېدنه کې د ماشومان حاضري به اخیستل کېږي.
The meetings will be recorded, so if you are not able to attend the morning meeting, you will be able to view it at a later time. او دا میټینګونه به ټول ریکارډ کیږي یا به ثبت کیږي که چیرې تاسو په هغه ورځ بیکاره نه وئ چې د دې میټینګ کې اشتراک وکوئ تاسو کولی شئ چې د دې ثبت ویډیو بیا وروسته وګورئ. Students with the parents will also attend at least one meeting a week with the teacher. او شاگردان او فامیلونه یعنی والدین باید د هفته یو ځله باید له معلمینو سره له شاگردان او والدین یو ځای سره یو بل سره میټینګ ولري او یا هم مجلس. Students and families will also use a choice board to extend learning after the morning meeting. او شاگردان او فامیلونه کولی شي چې بیا پس له دې چې هغه خلاصي صنفونه خلاصي مونږ ته مسیج وکړي. Okay, so for elementary, full e-learning model will be taught at home. او د full e-learning ته وایي په دې معنا ده چې مکمل آنلاین زده کړې دي او دا آنلاین زده کړې به مکملې په کور کې کیږي له ماشوم سره. The focus will be literacy in math. زیاتر تمرکزیت باید پر سواد یعنی پر ادبیاتو باندې په دې معنا چې ولستلو، نوشته کولو، املا او انشاء او دو باندې او د ریاضي باندې وي. And the specials will be taught virtually as well. So art, music, PE, social emotional learning will be done virtually. او نور هغه سپیشل صنفونه دوی هغه صنفو ته وایي چې مثلا خط و مشق و نقاشی و رسامی و میوزیک و دغه صنفونه دي هغه به هم آنلاین تدریسی کی. Please note that if you choose the e-learning model, the students may not necessarily be with their classroom teacher. یو شی باید در سره نوٹ کړئ چې که چیرې تاسو غواړئ چې تاسو ماشوم آنلاین 100% آنلاین طریقه است که خپل مکتب مخې ته یوسي هغه نو 100% خپل معلم سره نه اوسیږي یعنی معلمین به په تغییر کې وي یعنی یو معلم نه ده ورته. The district will identify certain staff to teach the grade levels during the e-learning time for those that did not want the in-person model. د لپاره نظر د تعلیمي ولایتي تعلیمي برخی مخصوصه کارمندان یا مخصوصه معلمینی انتخاب کړي دي د مخصوصه صنفو د مخصوصه ګریدو لپاره چې شاگردانو ته په مخصوص اوقات باندې درس ورکړي. For the middle school, they have 10 periods that they will need to log on. So this would be their regular schedule of 10 periods through e-learning. او د میډل سکول په صورت عموم آنلاین زده کړې د ورځې 10 بجو څخه شروع کیږي. Okay. For students with special education programs, they will still receive their services based on what they need, and it can be in person or it can be virtual. او هغه ماشومان چې مخصوصه زده کړو ته ضرورت لري یعنی په صورت عموم سپیشل نیډز وایو یعنی هغه ماشومان چې له نورو ماشومانو څخه یو څه په خپل یا فیزیکی یا عصبي په حالت کې لیک بیرته پاتې وي هغه دوی به هم خپل هغه ټول خدمات یا د آنلاین له طریقه یا عملی له طریقه یعنی مخامخ له طریقه است که اخلی. Distance learning plans will also be developed for students in District 33 who have special needs. او په صورت عموم دا ماشومان به زده کړې وکړي او دا به هم ورزده کړو چې څنګه په دې وضعیت کې په دغه حالت کې باید خپل جامعي
یا د بیرونی مسافو له نورو خلکو سره خپل مسافې ونیسو. So now we're going to talk about what synchronous learning and asynchronous learning means. اوس راځو په asynchronous learning و او synchronous learning یعنی دوه رقم زده کړو په باره کې غواړو چې پسته درته وایي چې دا څه فرق لري. Synchronous learning is when a teacher is talking to the student face-to-face on the computer or in person. Synchronous learning یا زده کړې دې معنا باندې دی چې معلمه به مخامخ خپل شاګرد سره ناسته وي او ورسره به درس وایي یا په مکتب کې یا آنلاین له طریقه څخه. It requires the student to log on to the classroom, and in real time the teacher is talking to the student or creating small groups or whole class instruction. چې هغه به مخصوصا شاګرد ته وخت ورکول کېږي چې دغه وخت هر ورځ باید یا دغه مخصوصه وخت باندې ته باید آنلاین سي خپل معلمې سره یا خپل صنف سره چې معلمه به هغه ته یي او په ژوندۍ توګه به دوی سره غږیږي. The curriculum that will be used is aligned to the district curriculum, pacing, and the focus standards. او هغه کوم کاریکولم یا هغه کوم مواد دی که استفاده کیږي هغه د ولایتي په استانداردو باندې سم مواد دي. Asynchronous learning is when the student is doing the work that the teacher has assigned independently. او asynchronous learning هغه بخش ده چې مثلا شاګرد ضرورت نه لري چې باید همیشه معلمې ته کینی او معلم سره مخامخ وي. فقط معلم ورته کار خانگی ورکوي چې دغه شیان باید ما ته خلاص کړه ویلېږي او هغه دوی خپل زده کړې کوي. یعنی مونږ او تاسو به یو وخت ویلې چې شاګرد محوري دا دویم بخش شاګرد محوري ده چې زیات باج په شاګرد راچول کیږي یعنی شاګرد باید خپل مخې ته یوسي. Some of this work can be reading practice, writing, and math practice. چې دا به مثلا کوم تمرینات په دې کې شاګرد کوي د ولستلو د ناشته کولو او همچنان د ریاضي. They could also be working on the computer, looking for information, so research, and doing other projects. او دوی به په خپل کمپیوټر کې به کار کوي او په دې کې به دوی خپل کمپیوټر کې یعنی زده کړو لپاره پیدایښت کوي یعنی ریسرچ وکړي چې هغه کوم مواد هغه شیان چې دوی د زده کړې لپاره مهمه دي او دوی باید زده کړي او خپل کارخانگی سرته ورسي هغه دوی کولی شي خپل کمپیوټر او انټرنیټ څخه لاسته راوړي را پیدا کړي. Although most of their day will be doing work independently, there are lots of check-in times with the classroom teacher. او دوی په صورت عموم خپل کارونه په خپل زور باندې یعنی په خپل بازو په خپل یعنی خپل د درس استقلالیت دوی په خپل لاس باندې لري او خپل درس په ټول مخې ته وړي. ولی په دې مابین کې به خپل معلمې سره وخت نا وخت ګوري او هغه به چک کوي. So to set the expectations for students, staff, and caregivers or parents that are at home with the students, we outline some of the important points. او د e-learning یا د آنلاین زده کړو هغه کوم توقعات چې د معلمینو دي د فامیلو دي یا د کورنیو دي او د شاګردانو دي. مونږ دلته یو څو ډېرې مهمې نقطې مد نظر نیولې دي. So one of these points is for students to attend group sessions daily. یو مهمه نقطه دا ده چې باید شاګردان د خپل هغه ګروپ سیشن چې ده هغه باید هر ورځ حاضر وي پکې او هغه هر ورځ باید هغه وي حاضري ورکړي. For preschool and elementary students,
attendance will be taken at 8:30, between 8:30 and 8:45, and then again at 1 o'clock. او د پری کې او د ابتدایي مکتب شاګردانو لپاره به حاضري په صورت عموم له 8:30 تر 8:45 دقیقو پورې به اخیستل کیږي د سهار او همچنان 1 بجه به د غرمې. We would like students to take advantage of the learning and the many opportunities to log on to the classroom and talk to the teacher and learn instruction from the teacher. مونږه وای ډیر زیات غواړو شاګردان باید آنلاین سي، خپل هغه کومې راهنمایان یا لارښوونې چې ورته سوي دي نظر په هغه باندې خپل ټول معلومات ترلاسه کړي، آنلاین سي او خپل حاضریګانې ورکړي او خپلو ګروپو کې اشتراک وکړي. For the teacher expectations, every teacher will be using the Seesaw application. From preschool to 3rd grade, the teachers will use Seesaw. In 4th grade and above, we'll be using Google Classroom. او د معلمینو توقعات دا دي چې په صورت عموم دوی به له پریکیزګه تر 3 صنفه پورې سیساسګه هغه کوم هغه تلري الته آیکن ده په نام د سیسا هغه څخه به استفاده کوي چې خپل شاګردانو سره خپل درسونه خپل هغه زده کړې مواد شریک کړي او ورسره وغږیږي. ولې له څلورم صنف څخه پورته بیا به ګوګل کلاسروم څخه استفاده کړي. Teachers are expected to hold whole class meetings and whole group instruction daily. او معلمین باید په صورت عموم باید حاضر وي دوی په ګروپ میټینګو کې او همچنان دغه د صنف کوم کارونه چې دي هغه هم باید وساتي هم باید فکر حاضر وي. Teachers will also send a welcome email or a video or a message to welcome students and families to the new school year. او معلمین باید د ښه راغلاست مسیجونه یا ایمیلونه ټولو کورنیو ته او ټولو شاګردانو ته ورواستوي د نوي تعلیمي زده کړې کال لپاره. For the caregivers or parents at home, we would like you to support the child in logging into the Seesaw or Google Classroom. او هغه کوم توقعات چې مونږ له میندو یا له پلارو څخه لرو هغه دا دی چې باید خپل ماشوم سره کار وکړي او دوی تشویق کړي او دوی باندې هره ورځ آنلاین سي په خپل سیسا کې خپل معلمې سره درس وایي. Please make sure students have a space and all their supplies necessary to complete their work. او باید متيقنه اوسئ او په دې باندې ځان متيقنه کړئ چې یو ماشوم باید پر سم ځای کې وي، هغه ځای چې دته آرام وي چې هغه وکولای شي چې خپل تمرکزیت په خپل درسو باندې ورکړي او د دې ترڅنګ پورې هغه کوم لازمه مواد چې د خپل ضرورت لري درس لپاره هغه درسي مواد باید ورته په اختیار کې ورکړل شي. Please make sure that you are monitoring the student activity online. او بل تاسو باید هر ورځ د ماشوم ټول هغه درس او ټول کارخانگی یا کوم کارونه چې ده تر سره کوي هغه باید تاسو نظارت کړئ. It is also very important that parents communicate regularly with the teacher regarding the progress or any concerns. او ډیر مهمه ده مونږ ته چې میندې او پلرونه باید مستقیم ارتباطات له خپلو بچیانو معلمینو سره ولري هم د باره د پرمختګ باندې هم که چیرې هلته کوم مشکل یا کومه ستونزه. So the middle school responsibilities are very similar to pre-K and elementary. The difference would be the attendance time. We will run on the same schedule for middle school, which starts at 7:45 for attendance. نور هر څه تقریبا مغه پریکی د میډل سکول یا د موږ تاسو په خبره متوسطه مکتب
په صورت د عموم تقریبا مغه یو شی دی له elementary او پریکی سره مونږ یگانه شی چې د کې فرق لرو دا د چې د دوی د حاضری وخت مغه سابقنی وخت ده چې باید او 15 دقیقې دوی باید آنلاین اوسېږي او خپل حاضری ورکړي. We do expect students in the middle school to ask lots of questions and to monitor their own learning by checking in with the teacher. او موږ شاګردان ډیر تشویقوو چې باید زیاتر پوښتنې وکوي، زیاتر خپل ککرې خلاصې کې په خپل درس باندې او زیاتر په خپل درسو کې خپل معلمینو سره په تماس کې اوسېږي. Middle school students are also responsible to check Google Classroom and their email and to complete all the work necessary for all their classes. او د متوسطه مکتب شاګردان مجبور دي چې باید خپل ګوګل کلاس روم او خپل ایمیلونه یعنی دوامدار په شکل یا همه روزه چک کړي او خپل هغه کومې کارخانګیانې یا کوم مسئولیتونه چې ورکول کیږي هغه باید سرته ورسوي. Okay. So the teacher expectations are similar to pre-K and elementary. چې د کې هم د معلمینو هغه کوم توقعات یا کوم کارونه چې دوی سرته رسوي هغه هم لکه پریکی او elementary school غوندې دي. Teachers are expected to publicize the learning for the students for the week starting on Mondays. معلمین زیاتر غواړي چې خپل درسونه د دوشنبه په ورځ شروع کی چې آمادگی مخصوص آمادگی ولري. Okay. For parents' role, we do ask parents to also check in with their child to make sure that they are doing the work and checking into the classes. او هغه چی چې موږ له فامیلوس کا غواړو یعنی مخصوصا له والدین څخه دا دي چې خپل ماشوم سره همیشه چک کړي او دوی درسو باندې با خبر اوسېږي او دوی صنفونه وګوري چې کوم صنفو کې دي یا کوم مضامین دوی لري درس وایي او کارخانګي یعنی سرته رسي کنه. Please monitor student activity on their technology as well. او زیاتر باید د ماشومانو د تاسو د ماشومانو خپل د ماشومانو هغه کوم کارونه چې دوی په ټکنالوژي کې یا مثلا ټکنالوژي وخت چې موږ وایو لکه ټلیفون کې په کمپیوټر کې په آیپاد کې دوی سرته رسي باید نظارت وکړي. Parents, please communicate with the child's teacher if you have any questions or concerns. او کچیره تاسو کوم سوال درلوده یا کوم ستونزه هم درلوده یا کوم انتقاد یا پیشنهاد هم درلوده کولای شئ چې د خپل د ماشوم له معلم سره مستقیم تماس ونیسئ او غوډي سره وخیږئ. Okay, next we're going to talk about the pre-K blended model, primary blended model, and the hybrid model for middle school. اوس راځو د پریکی بلندد ماډل باندې غږیږو او د میډل سکول یا مثلا متوسطه مکتب په هایبرید ماډل باندې. So for the half-day program for preschool, students will be in attendance at 8:40 to 11:10 for Group A. Group B will be in attendance from 12:30 to 3 o'clock. ته د ګروپ A شاګردان به د سحر له what was the time in the morning group A 8:40. Okay, ته سحر له 8:40 دقیقو څخه به دوی حاضري ورکوي تر 11:10 د سحر پورې او ګروپ B به له 12:30 بجو څخه حاضري ورکوي تر 3 بجو پورې. In the full day program, students will only be in person for half the day and the other half of the day will be done virtually. دا هغه رقم مکتب ده چې تر اوسه په یې وغږېدلو چې نیمه ورځ به پر مکتب کې وي په تعمیر کې او نیمه ورځ به په کور کې وي چې نیمه ورځ به د مکتب کې د معلم نظر لاندې درس وي او نیمه ورځ به له خپل معلم سره آنلاین درس وي.
On Mondays, all students will receive remote learning only. That means they stay home and they log into the computer. دوشنبه په صورت عموم ټول شاګردانو لپاره آنلاین زده کړې دي چې دوی باید په دوشنبه مکمل ورځ په کور کې دي او آنلاین زده کړې کوي. Okay. So all the students will be put into Group A or Group B. That survey will be sent out this Friday on August 7th so that you can respond to what your preference is. او یا به شاګرد په ګروپ د A کې وي یا B کې، یعنی په دواړو ګروپو کې یو شاګرد نسی اوسېدلی، باید یو ګروپ ورته انتخاب کړي. نو په دغه 9 نیټه د اګست باندې چې جمعې ورځ کې موږ به بیا یو سروې درولېږو. تاسې هغه سروې کې وګورئ چې کوم نوع یا کوم ماډل د مکتب تګ د خپل ماشوم لپاره تاسې انتخابوئ. Although we ask you for your preference, we cannot guarantee that you will get what you are asking for, but we would like to keep your students or your children together. If you have more than one child, they will all be in the same group. وای کېدای سي چې موږ کوشش کوو چې هغه څه شي چې تاسې خاص ده هغه در سره وکړو، ولې بعضې اوقات ډېره سخته ده چې هغه خواستونه ومنل سي، ځکه چې موږ ته مشکله ده. مثلا هغه کورنۍ چې له یوه ماشومه څخه زیات ماشومان په یوه مکتب کې لري، شاید هغه دوی وغواړي چې باید ټول په یوه ګروپ کې وي. موږ خپله کوشش کوو چې هغه دوی په ټول یوه ګروپ کې درته ونیسو، ولې 100% ګارانټي کوو یې نه. Okay. So for the elementary blended model, your children will also be split up into either Group A or Group B, and this is to minimize the amount of students in the building. ښه، وای دغه بلندن ماډل کې به ما څرنګه چې وویلې چې تاسې ماشومان به په 2 ګروپو تقسیمیږي، یا ګروپ A کې یا ګروپ B کې. نو اوس راځو په ګروپ A کې چې هغه حد اکثره پورې ماشومان وي، هغه څونه دي؟ Students will only go to school from 8:30 to 11:30 every day. I'm sorry, Tuesday through Friday. او ماشومان که ګروپ A کې دي د سهار له 8:30 بجو څخه تر 11 بجو پورې به هر ورځ، یعنی له سه شنبې تر جمعې پورې به هر ورځ مکتب ته ځي. All students will receive remote learning on Mondays. او ټول شاګردان به آنلاین درس وایي د دوشنبې ورځ، یعنی دوشنبې په ورځ مکتب قلف ده. Okay. فقط آنلاین درس ورکول کېږي. For the middle school hybrid model, students will be going to school in person 2 days of the week, and 3 days of the week they will stay home and do remote learning. چې هایبرید مکتب شاګردان چې میډل سکول دي، چې هغه دوی به د هفتې 2 ورځې مکتب ته ځي، د هفتې 3 ورځې به په کور باندې درس وایي. On the schedule, it shows September 8th is the first day of e-learning for everybody in the district. چې سپتمبر 8 نیټه په تقسیم اوقات کې ښودل سوې ده د ټولو لپاره د آنلاین زده کړې ورځ ده، یعنی مکمل ټول هغه ولسوالي یا ډسټریکټ چې دوی ورته وایي. September 22nd, if you chose the hybrid model for the middle school, Group A will be going to in person from 8:45 until 2:45. او که چېرې تاسې هایبرید ماډل خوښوئ په سپتمبر 22 you said? Yes. Okay. د سپتمبر 22 نیټه باندې به هغه شاګردان چې ګروپ A کې دي هغه دوی به مکتب ته ځي له سهار 8:45 څخه تر 2:45 پورې. So Group A would be going to in-person learning Tuesdays and Thursdays, and Group B would be going to in-person Wednesday and Fridays.
گروپ A به د دوشنبه د سه شنبه و د پنج شنبه ورځ به مکتب ته ځي او د گروپ B به د چهارشنبه ورځ او د جمعې ورځ. So this is also subject to change depending on the circumstances and guidance from ISB and the IDPH. دا هم امکانات د دې لري چې شاید تغییر سي نظر د ضرورت پورې چې موږ یو ځل وګورو نور څه تغییرات پکې راځي، یعنی 100% نه ده چې دغه کار به وسي. Okay, so next we're going to talk about the learning structures and the expectations for learning. اوس موږ د درسو په راهنمایي باندې یا لارښودۍ باندې راځو چې څه رقم باید خپل درسونه وي. Students in preschool through 3rd grade will be using Seesaw. څنګه چې ما وویلې چې شاګردان له پریسکول څخه تر دریم صنفه پورې سیسا څخه به استفاده کوي. Students in 4th grade through 8th grade will be using Google Classroom. او هغه شاګردان له څلورم صنفه څخه تر اتم صنفه څخه به ګوګل کلاس روم څخه استفاده وکړي. The primary mode of communication with parents will be email, phone calls, and an application called Talking Points. او هغه کوم طریقې چې مونږ له میندو سره یا له پلارو سره غواړو چې په تماس کې اوسېږو وغږېږو، ایمیلونه دي، د دوی د تلیفونو شمیرې دي او همچنان یو اپ ده په نام د what was the app name? Talking Points. Talking Points. Talking Points is an application that you may respond in your own language and the teacher will receive that text in their own language as well. So it translates it on its own. Talking Point یو ښه اپلیکیشن ده چې تاسو کولی شئ چې په خپل ژبه باندې یعنی خپل لسان باندې معلمې ته هغه نوشته کړئ، مسیج نوشته کړئ، ولی معلمې ته هغه اتومات هغه اپلیکیشن ترجمه کوي او معلمې ته په خپل ژبه ورلیږي. مثلا تاسو په پښتو کې نوشته کوئ، معلمې بیرته په انګلیسي ایستلی ترجمه کیږي. So we highly encourage that you use it so you can communicate with parents, so you can communicate with parents and students. I'm sorry. Teachers. So you can communicate with parents and teachers, yes. زه وایي ډېره زیات تاسو تشویقوم چې دې څخه استفاده وکوئ له دې اپلیکیشن څخه. ډېره اسانه توګه باندې تاسو د خپلو د ماشومانو له معلمینو سره په تماس کې کېدلی شئ. So the hours for blended model, students will be in person Tuesday through Friday. A group is 8:30 till 11 o'clock and B group is 1 o'clock until 3:30. او د بلندد مکتب چې مثلا د elementary school یا د elementary مکتبو لپاره ده، هغه به A group سهار له 8:30 تر 11 او B group به ماسپښین له 12:30 تر 3 بجو پورې وي. For e-learning, the hours are 8:30 to 3:30 every day. او e-learning لپاره یا د آنلاین زده کړو لپاره د مونږ ټایم یا وخت ده له 8:30 د سهار تر 2 بجو پورې هر ورځ. For middle school, for the hybrid model, in-person learning is 7:45 to 2:38. او د hybrid, it was a hybrid? Yes. Okay. او د hybrid ماډل یعنی هغه شاګردان چې 2 ورځې مکتب ته ځي او 3 ورځې په کور پاتې کیږي، آنلاین درس وي، هغه دوی به وخت وي له 45 دقیقو څخه تر 2 بجو د ماسپښین پورې آنلاین کیږي. And e-learning is the same hours for middle school. او e-learning یا آنلاین زده کړې هم هماغه وخت دی، یعنی هماغه یو وخت است که مکتب ته چې ځي ورځي، هماغه یو وخت است که خپل آنلاین صنفونه هم اخلي. Transportation will continue to be provided for students that need it. او موټر یا ترانسپورت به ورکول کیږي هغه شاګردان ته چې ضرورت ورته لري. However, we do encourage families to provide their own transportation this year.
او اگر چې موږ فامیلونه تشویق کوو چې سږ که چیرې دوی خپلو ترانسپورټو څخه استفاده وکړي، یعنې خپل ماشوم بوځي وراولي، دغه به ډېره ښه وي. Bus routes will be determined based on parent choice of learning models, and the creation of groups A and B. او د بسو استادګاګانې به نظر د فامیلو په انتخاب باندې به تعینېږي، چې مثلا کوم ګروپ کې د ماشوم دی، له څه وخت څخه ځي، له څه وخت څخه راځي، کومهلته ښکته سي، کومهلته پورته سي. In-person learning, teachers will take attendance every day upon arrival and let the health office know if the student is not present. او معلمین به په مکتب کې همه روزه خپل حاضریګانې اخلي، هر وخت چې شاګردان همغه ساعت چې شاګردان را رسیږي، نظر د دوی په را رسیدلو وخت باندې. منتها هغه څه چې موږ ویلې چې د شاګردانو به طب او د شیان چک کېږي مخکې له دې چې داخل د مکتب ته رسي. که چیرې شاګرد شی مشکل درلوده یا مریضي، نو سنتر صحي یا هغه صحي بخش د مکتب ته به اول ورکول کېږي. If your child is not able to go in person or do e-learning, you will please notify the nurse's office. که چیرې د تاسې ماشوم نه مکتب ته تلای سي او نه خپل آنلاین زده کړې کولی سي، نو باید نرس دفتر ته تماس ونیسي او هغه دوی په جریان کې پرېږدي. Lessons will not be recorded for in-person learning. او درسونه هیڅ کله ریکارد کېږي نه یا ثبتېږي نه وخت چې شاګردان داخل د مکتب ته ځي. However, lessons will be recorded during e-learning. ولی درسونه زده کړې یا د درس ورکولو وخت به ثبتېږي او ریکارد کېږي هغه وخت چې آنلاین درس ورکول کېږي. Student learning and achievement expectations remain consistent whether they are in person, hybrid, or e-learning. یعنی په هر مدل کې چې شاګردي باید خپل هغه ته دوامداره توګه باندې متوجه اوسېږي او خپل دوامدار توګه باندې خپل حاضریانې ورکړي. Teachers will provide regular feedback on student learning through verbal or written feedback along with grades. And those grades will be shared with parents at the report card time at each trimester. او معلمین به خپل نظریات او خپل نمرې به چې شاګرد ته ورکوي هغه به په صورت عموم او په صورت کماف سابق هغه به شریکېږي له فامیلو سره او ریپورت کارتونه به هر سمستر د تعلیمي خلاصېږي تاسې کورو ته به درلېږل کېږي چې میندې او پلرونه یې وویني او خپل د بچیانو له نمراتو دوست که باخبره اوسي. Teachers will use whole group instruction, small group instruction, and individual instruction to move students along the continuum of learning. او معلمین به 3 رقم لارښود څخه استفاده کوي. یو د ګروپ لارښود څخه به استفاده کوي، یو به تنهایی لارښود چې یو په یو معلم او شاګرد اوسیږي، او یو هم د مکمل د صنف لارښوونې په صورت کې به دوی خپل مواد عملی کوي او خپل زده کړې به مخې ته وړي تر څو چې د ټولو شاګردانو ضرورت رافرسي. Okay, so these are some of the protocols that will be reinforced in the schools. The first one will be every person in the building will need to be wearing a face mask. هغه کوم شیان چې موږ ضرورت لرو د سږ کال تعلیمي کال لپاره په داخل د مکتب کې، اولین او مجبور او مکلف یو چې باید د څخه استفاده وکړو. اولین شی چې موږ غواړو باید هر هغه څوک چې په داخل د مکتب ته یا تعمیر ته راځي باید خپل ځان څخه ماسک ولري. Frequent hand washing and sanitizing will occur throughout the school day. او په صورت عموم باید خپل لاسونه ومینځي یا یې هغه ضد عفوني مایع باندې ووهي څو چې بیرته کور ته ځي ماشوم له مکتبه څخه. Classroom furniture, high-touch surfaces,
and shared resources like toys will be disinfected many times throughout the school day. او هغه شیان چې په صورت د عموم قابل د لمس دي لکه څوکیګانې او میزونه او تخته او سامان د بازی و دا شیان او په صورت د عموم مشترکه توګه دوست که استفاده کیږي دا به په صورت د عموم په جریان د ورځې کې څو ځلې پاک کیږي. The water bottle fill station will be used with no touch. او د اوبو د بوتل ډکولو سټیشن به اوبو که استفاده کولای سي ماشومان چې خپل بوتل ډکي هیڅ ضرورت نه لري چې هغه ته لاس وروړي یا غرض ورسره وکړي فقط چې بوتل ورمخکې کړي هغه اوبه ورسره خوشې کړي. Upon boarding the school bus, students will be required to use a face mask. او هغه ماشومان چې د مکتب بسوس کې استفاده کوي مجبور او مکلف دي چې باید فیس ماسک یا د مخ ماسک ولري. There will be no more than 2 students per seat. او له 2 شاګردو څخه په یو سیټ کې اجازه نه لري. There's a maximum of 44 students on each bus. او هغه حد اکثر نمبر د شاګردانو په هر بس کې له 4 څخه پورته باید نه وي. Before boarding the bus, drivers and monitors will do a symptom checklist. او پیش لدی چې په بس کې وروخیزه بس دریور او مانیټر هغه څوک چې نظارتګر دي هغه دوی به د تاسو د حالتو یو ارزیابي کوي. Parents will also need to perform this daily symptom check with their child before boarding the bus. هغه لپاره پیش لدی چې شاګردم هغه ته وخیزي بس ته تاسو باید ورسره وغږیږئ او هغه باید هغه چک لیست ورته وایي چې باید هغه چک لیست جواب ورکړي. Once arriving to the school, staff will be conducting temperature checks for each student. وقتی چې مکتب قرار ورسیږي هر شاگرد به د درجه د حرارت چک کیږي. Social distancing is required throughout the school day. او فاصله یا مسافه ساتل د نظر کې له یو بل انسان سره باید دوی مد نظر ونیسي جریان د ورځې کې. Class sizes may be smaller, so we can adhere to the social distancing requirements. ایدل لپاره چې نظر په اجتماعي فاصلو مد نظر نیولو باندې د موږ د صنفو نمبر د شاګردو به ډیر کم وي. Okay. So to limit the amount of students cross-contamination, students will stay in their one classroom and staff will be moving from class to class. ایدل لپاره چې نورو مشکلاتو څخه مخنیوی وشي فقط شاګردان په یو صنف کې پاتې کیږي معلمین له دې صنف څخه وځي هغه صنف ته ځي یعنی شاګردان لکه سابق غوندې ضرورت نه لري چې له یو صنف څخه وځي بل مضمون لپاره بل صنف ته لاړ شي معلمه تبدیلی کی. Traffic patterns in the middle school will be one-way direction. او په میډل سکول کې به هغه لارښوونه سوي ده چې مغه یا وان وی یعنی جاده د یک طرفه باندې باید لاړ شي. Lockers will not be used until further notice. او هیڅ نوع لاکر است که تاسو استفاده نکوئ تر څو چې بل احکام راسي. For lunch, the elementary students will not have lunch at school. They will take a bag home to have lunch at home. او د elementary school شاګردان ډوډۍ په مکتب کې نه خوري مګر د خپل د ډوډۍ بیگ هغه ډوډۍ چې مکتب له خاص کار کول کیږي هغه به ورکوو بیا به په کور کې وخوري.
For middle school, there will be no buffets or salad bars. او د میډل سکول لپاره به دغه بافې نه لرو او هیڅ نوع سلاد هم نه ورکول کیږي، یعنی خامه ترکاری نه ورکو. Each meal will be individually plated. هر ډوډۍ به په خاصه توګه باندې جای په جای سوي په بشقابو کې. If a student has forgotten their lunch from home, we will no longer accept food from home in the office. او کچیره شاګرد خپل ډوډۍ یا خپل د غرمې ډوډۍ په کور کې پریښي وي، مونږ نور نه غواړو چې بیا یې څوک پسې راوړي او مونږ یې واخلو ترېنه. Students will be provided a lunch at school. د دې لپاره چې هغه ماشوم ته به مونږ له مکتبه بیا په هغه ورځ ډوډۍ ورکړو. Okay. So the next part, or I'm sorry, the playground. There's new playgrounds in every preschool and elementary buildings. District 33 is developing procedures around the safe usage of the equipment. او پلیګراوند یا هغه ځای کې چې ساتیري کوي ماشومان لپاره ده، هغه مکمل د هر ګروپ لپاره به مکمل علیحده استفاده کیږي او پاکیږي. Okay, the next part is illness and diagnosing and monitoring your student before coming to school. So we ask that any child that has a temperature of 100.4 stay at home. هغه شاګردانو چې هغه درجه د حرارت له 140 څخه پورته ده، هغه باید پر کور پاتې شي، باید رانسي مکتب ته. Any student or employee that has the symptoms of COVID should also stay home. او هر هغه کارمند یا شاګرد چې دغه حالتونه چې نظر د کووید باندې دي، مثلا ټوخی یا سر درد یا هغه شی چې دی هغه ولري، باید په کور پاتې شي، رانسي. Some of these symptoms include fever, chills, cough, shortness of breath. چې دا علایم مربوطه کیږي لکه ټوخی، یخ، تاو لرزه یا نفس قیدی، تبه، سردردی. Fatigue, muscle or body aches, or headache. مثلا د ځان دردی یا د سردردی. New loss of taste or smell or sore throat. یا مثلا ستونی درد یا دغه بوی یا په مزه باندې نه پوهیدل. Congestion or runny nose. یا مثلا په سینه کې داسې بلغمدار سینه او یا ریزش. Nausea, vomiting or diarrhea. او دلبدی، استفراغ، اسهالات، دغه ټول دی کورونا وایرس علایم دي. If there are any cases of confirmed COVID-19, families will be notified that their child was in close contact. وای کچیره چې هغه مشخص است چې کیس دی کورونا وایرس ده، فامیل ته به اول ورکړل سي که چیرې د هغه ماشوم له هغه انسان سره داسې نږدې تماس درلوده. We ask that all families that have been in close contact quarantine for 14 days. چې هغه لپاره به مونږ ماشوم له مکمل فامیل سره د 14 ورځې لپاره باید قرنطین کې اوسېږي او هیڅ چا سره باید نږدې ارتباط ونه لري. That they also take a confirmed negative COVID-19 test prior to returning to school. او مخکې له دې چې بیرته مکتب ته راسي باید خپل معاینات وکړي، چې معاینات منفي د کورونا وایرس څخه بیا کولی شي بیرته مکتب ته راسي. And be fever free for at least 24 hours before returning to school. او بیش له دې چې مکتب ته راځي باید 24 ساعتو کې هیڅ تبه ونه لري. For the health office, if there is any
Let's see. If there's a supervised health evaluation room for students who are experiencing COVID-like symptoms will be available in every building as students await evaluation and or pickup. او وای که چیرې په داخل د مکتب کې شاګرد باندې داسې کوم حالت راغی چې مخکې له دې چې مکتب ته راسي نه یې درلوده په زمونږ د هیلث سنټر کې یا هغه دفتر د صحي ته ورکېږي هغلته به یې ټول ارزیابي هغه ټول معاینات به یې کېږي پس له هغه څخه به شاګرد بیرته کور ته لیږل کېږي. Parents will be expected to pick up their student. The child will not be able to return home on the bus. دې لپاره چې باید میندې یا پلرونه راسي خپل ماشوم بوزي مونږ یې نسو کولی چې بیا بیرته په بس کې در ولېږو. Okay, so for special education population, the considerations are that the students will still be receiving their regular related services based on their individual plan. او په دې باندې به سپیشل ایجوکیشن هغه شاګردان دي چې مخصوصه درس ورکول کېږي چې دوی ته به هم نظر د دوی ضرورتو باندې خدمات ورکول کېږي. The district team will communicate and collaborate with parents so they can determine the best way to service the students. او د معلمین او کارمندان به له د میندو سره او له پلرو سره په تماس کې اوسېږي تر څو چې وکولای سي دوی ته هغه بهترینه وجه باندې هغه خدمات چې دوی ضرورت لري ورته مهیا سي او ورکړل سي. Virtual therapy sessions will, when in-person instruction is not possible, will happen. دې لپاره چې موږ نسو کولای چې نور د تراپي سیشنونه ولرو یا په ویډیو کې آنلاین کې او یا هم مخامخ هست. Social distancing procedures will still need to be in place as much as possible. او د جامعه د مفاصل یا فاصله نیولو لپاره هغه تر اوسه مغسه ده باید خپل فاصله وساتو په بیرون کې له خلکو سره. Okay, so for visitor procedures, we are not allowing non-essential visitors or volunteers inside the building. مونږ د ملاقاتو لپاره هغه څوک چې راځي ملاقات کوي نور هغه کسان چې رضاکارانه مونږ ته کار کوي هغه ته نور اجازه نه ورکوو چې داخل د تعمیر ته راسي. Parents will no longer be allowed to drop off individual lunches to the office. او نور فامیلونه یا والدین ته اجازه نه ورکول کېږي چې مخصوصه ډوډۍ راوړي او د خپلو بچیانو لپاره په دفتر کې ورکړي چې بیا ماشوم ته په صنف ته وروړي. Parent meetings will be held virtually or by phone. او د میندو یا د پلارو میټینګونه چې له معلمینو سره دي هغه به یا په تلیفون کې کېږي او یا به آنلاین کېږي. If parents have to pick up students will be released into the vestibule area. The what area? Vestibule, so it's another space before the office. Okay. وای وخت چې کاوړې چې خپل ماشوم وخت له مکتب اسکه جکړه یا بوزي هغه ماشوم به مخ کلمه کې تاسو ته هغه ځای کې چې د دفتر مخې سره دا هغه ته بلشته ولاړ. Temperature checks will be performed for any person entering the building beyond the vestibule area. او د هغه لپاره د حرارت درجه به د هر هغه انسان کتل کېږي مخکې له دې چې هغه اوله دروازې څخه داخل ته راځي. Only one family at a time will be allowed in the vestibule area. فقط یو نفر د فامیل است که مونږ اجازه ورکوو چې هغه دروازې مخې سره راسي او ودرېږي یعنی هغه دهلیزک. Okay, so the upcoming dates to remember:
September 8th is the first day of e-learning for all students, and that is where students stay home and log on to their first class. فقط چی شی چې ډېر مهمه دي بیا یې در په یادومه چې په یاد وساتئ چې اوله ورځ د مکتب سپتمبر 8 ده چې باید ټول شاګردان آنلاین درس وایي سهار باید آنلاین سي او خپلو زده کړو ته آمادګي کوي. This Friday, on August 7th, a survey will be sent home so parents can choose the model that suits them best as a family. او په 1 د اګست باندې دغه جمعې ته به تاسو ته سروي درسي او تاسو کولای شئ هغه کوم ماډل چې تاسو لپاره بهتره ده او تاسو ماشوم او تاسو خپل ورسره راحت هغه کولای شئ استفاده وکړئ او هغه ماډل ځان انتخاب کړئ. Okay, and these are the people that you can reach out to if you have any questions. Gloria Trejo, Kim Wasinski is the Director for Special Education, and Dave Benches is the Director for Technology. او دغلته هغه کسانو نوم تخلصونه شمیرې د تلیفون او ایمیل ادرسونه دي چې تاسو کولای شئ چې ورسره تماس ونیسئ. Okay, and just keep in mind that any of this information may change at any time, and if it does change, there will be additional communication. او یو شی په نظر کې وساتئ په فکر کې وساتئ چې دا امکانات د دې لري چې کېدای شي تغییرات پکې راسي منتها هر نوع تغییرات پکې راسي بیا هم موږ تاسو ته خبر درکو. Okay, and that is all for now. Thank you so much. دغه و د نن لپاره. Okay. او ډیره زیاته مننه.